خدای پاک را له دوه زامن نه کړي دي د دې ته وګوره د هیڅ هم نه ري ټک هم نه ري د دې نه خو نه زامن ښه وو دما نهشته دما یې له نه ورکي او ټوله روز پټي کې ستړی شم دغه یو دله راغی اوسو السلام علیکم بابا جانې وعلیکم السلام در راتلو ټایم دی تا ټوله روز څه کولو له وړغو پسې ګرځې ګوره بچی تا سره دا غم نه چې پلار غریب مې ستړی شي پټي کې او چټه روز لګیا یم او تا ما له چیرونه دارې تش رالې لکه چی تا ځان سره نه شو راوړی ستا نه خو هغه شیرخان خرې دی مه چې شیرخان پسې را ټوله ځمکه ولیکم او خو اوس هم کور ناست وو زه ورشه ته هم زه ورپسې ځه تاسو نه خوره شمشتو خان زامن خري هغې په خپله پیدا نقصان پوهېږي هلکه ځمکه هغه ټوله شیرخان پسې لیکي ما له به کار دی چې زه د بابا جان ړو ګټم ځمکه ما پسې ولیکي دا خبره داسې ده ما په خیال زما چې د پلار نه تپوس وکړم چې دا ریشا ما پسې کوي لاله السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه خیر دل خیر شیر خان نو رسی دی بی غم اوسی گا او گی مٹی بالکل تا زما ای خا او ما پلار سنگ ای خی کار دی خیر بالکل زخر زشت از وی ما زب دی پکاری گا ما چ س خدمت نو ما تا وایا تا زما پلار چ تا زم نہ لڑ چ نمو پز مکو سکو تو زما نر بسی او پلار بی غم شخا قابل خریش نری آخو دیش نره بلکل صحیح خواه بسا پاکی دیپتی لازم رازم آتا خوال رازم آغا تال سل رازم ولی آغا دی راغی جا رالی ما بابا نره ولی صرف ستا بابا ری خواستان بابا ری آو بلکل بابا صحیح پلار صحیح خبره کئی بابا تا دی خدای پاک روخ جور ساتی کنا نپریده غمونا شیرخان جام دیر خدای بخیر کی خواه گول خان پلار باجا شو ادھر گئے رکھا